ډیرو قدرمنو او عزتمنو اوریدونکو سلامونه او نیک هیلې مې ومنئ. خوشحاله یم چې نن بیا هم ستاسو په خدمت کې یم. نن په دې اړوند غواړو بحث وکړو چې څنګه ولې او د څه په خاطر په کورني ژوند کې په ګډ ژوند کې او په ټوله کې په یوه د یوه زوج یا د یوې مېرمنې او د یوه خاوند لپاره یا د یوه نارینه او د ښځینه لپاره په ګډ ژوند کې ولې د دوی ترمنځ د جنسي فقر مورد او مسله ولې د خیانت او د په اصطلاح موازي په بل اړخ کې په موازي توګه د رابطې لامل ګرځي؟ ولې خیانت کیږي؟ د خیانت په اړوند، د خیانت په جرلو، د خیانت په مواردو، د خیانت په نخو نخانو او په اضرارو به نن په لنډو څو دقیقو کې له تاسو سره دوستانو بحث ولرو. یو لوی مورد چې په نړۍ کې د ډیری ټولنو تحقیقاتو د اروپایانو څېړنو ثابته کړې ده، هغه جنسي مسایل او په ځانګړي ډول د خیانت مورد ده. ډېرې مېرمنې او ډیری نارینه له دې شکایت کوي چې ګڼې د ګډ ژوند ملګری خیانت ورسره کوي. دلته په افغانستان کې هم زموږ معمولا زموږ مراجعین په لاسو کې حداقل یو دوه داسې پیدا کیږي چې د دوی سرخوږی، د دوی نارامي، د دوی د آرامش د لمنځه تللو دلیل او سبب خیانت ګرځېدلی. یعنی ډېر ځله د خیانت موارد او د خیانت کیسونه په اصطلاح او موارد لیدل کیږي او متاسفانه علت و عواملو دلایل ډېر دي، خو دا مورد ډېر اوس مهم سوی ده دلته زموږ په ټولنه کې چې د دغې مورد د دغې مسلې موج او تازه شایع، تازه شیو، تازه خپراوی متاسفانه د سرخوږي لامل ګرځېدلی ده او د ډېرو ښو ښو کورنیو او د ډېرو ښو جوړو د ژوند شیرازه خوږوالی او متاسفانه شیرینوالی ترې اخیستی ده او ډېر انسانان یې له بدبختیو، ناروغیو، انحرافونو او اختلالونو سره مخامخ کړي. په دې اړوند غواړم بحث وکړم ځکه چې دا یو جدي مورد ده نن سبا زموږ په ټولنه کې. دا چې څنګه خیانت رامنځته کیږي په ګډ ژوند کې او ولې ځینې موارد د دې لامل ګرځي، په دې اړوند غواړم لږ دا مسایل لږ غواړم پرانیزم. لومړی مورد چې زه تصور کوم او هغه څه چې موږ واخیستل له خلکو سره په تعامل او په خبرو کې، هغه دا و چې ډېر ځله په ګډ ژوند کې د دواړو لورو او د دواړو اړخونو د نه ارضا او نه اشبا او نه رضایت مورد متاسفانه د دې لامل ګرځېدلی چې دوی بالاخره د وخت په تېرېدو، د عمر په تېرېدو او د مسایلو او د ستونزو په ډېرېدو او د دغه احساس د په تکرار ډول ځپېدو او ځپولو او د دغه حس او د دغه انیرو او د دغه اړتیا سرکوبول په مرور زمان د دې لامل سوي دي چې اوس نو خلک په دې اړوند فکر وکړي چې ښه له دې په دې وړی خو نوره نه شړی کیږي، راځه موازي رابطه، موازي اړیکه او بله رابطه ولره چې بیا دې ته موږ خیانت وایو. دغه مورد او دغه قصه، دغه دلیل متاسفانه د دې لامل ګرځي چې موږ ته دا احساس راکړي چې موازي اړیکو ته میلان پیدا کو، یعنی نور په تنګ راسو او په جنگ راسو. دا یو لوی دلیل ده. یعنی غواړم دا ووایم چې هیڅکله یو انسان د اشبا او د ارضا په صورت کې، د دغسې یو سالم وضعیت په صورت کې دی بیا هم میلان پیدا کی خیانت یا موازي اړیکې ته، او که احیانا په دغه صورت کې هم دی خیانت او موازي اړیکې ته میلان پیدا کوي، حداقل دغه د میلان تر بریده پاتې کیږي، حداقل د خیانت لوري ته او د خیانت خواته نه ورځي. یا که خیانت هم کیږي په اصطلاح یو موقتي مسله یي، ستونزه یې حل سي، له جرلو سره هغه قصه پای عمومي. اما ولې په متواتر ډول خیانت کیږي او په متواتر ډول موازي
فکر کیږي او په ځنګړی ډول په دغه سیور ټولنه کې څوک ورسره متاسفانه لاس او غریوان دویم مورد زما په نظر په دغه برخه کې نقش لري غیز لري هغه دا ده چې متاسفانه موږ له بله اړخه له مقابل لوري نه له مقابل شریک نه له مقابل اړخ نه له مقابل خوا نه یا د خپل ژوند له ملګري نه متاسفانه یو اړخیزه یي دا مسله یعنی په ډیری اروایي او په د سکسټراپۍ په بحثونو کې یو مورد څه ډېر جدي نیول سوی او ګرځي هغه د یو لوري شپه او ارضا ده معمولا کله چې یو لوری په متواتر ډول خپل په اصطلاح خپلې اړتیا ته یا خپل ضرورت ته رسیږي او مقابل لوری نه رسیږي دا د دې لامل ګرځي چې هغه لوری چې نه رسیږي بالاخره په اصطلاح امید وش کیږي او دا مورد په عین حال کې د هغه مورد په اړوند چې اشبا یا هغه په اصطلاح ارضا ته رسیږي هم تاثیر کوي یعنی که تاسو یو اړخیزه جنسي رابطه ولرئ او بیا په هغه رابطه کې یو لوری یوازې یو لوری راضي واوسئ او مقابل لوری مو راضي نه وي هغه مقابل لوری خو له هغه پیله راضي نه وي هغه لوری چې راضي وي هغه هم په مورد زمان سره نارضا کیږي ځکه چې هغه ډول چې په د دواړو اړخونو په وسیله رابطه نیول کیږي حالت او خوښي او خوشحالي په هغه صورت کې نه وي چې له یوه اړخه نیول کیږي یعنی په مرود زمان یو اړخیزه رابطه هم دوه اړخیزه کیږي چې دواړه اړخه بیا هغه میل ته یا هغه اړتیا ته نه رسیږي دریم مورد چې زه فکر کوم په دې برخه کې نقش لري هغه ځاني ارضا ده یا خود ارضایي ده مستر بیشان چې معمولا ورته وایي په انګلیسي کې یا په استمنا په عربي کې ورته وایي دغه مورد هم یا په عامه اصطلاح کې موږ معمولا د لاس په وسیله یا په خپله د خپلې اشبا او ارضا لپاره د خپل جنسي حس د سړولو لپاره موږ له خپله لاسه کار اخلو دغه مورد ده چې د خیانت لامل ګرځي یعنی دغه موارد موږ هم شاید د دې مورد په دې ټولنه کې چې شریک جنسی شریک شکایت کوي چې ګڼې استاد دوی د خپله ځان ارضا کوي د فلم په وسیله ځان ارضا کوي اما زموږ اړتیاو ضرورتونو ته څوک پام نه کوي دغه مورد هم ډیر ځله د دې لامل ګرځي زموږ خیانت ته مخه کړو یا خیانت ته په اصطلاح لاس واچو یا موازي اړیکه باندې فکر وکړو بل مورد زما په نظر مهم ده هغه د عاطفي مسایلو مورد ده یعنی عاطفي مسایل که تاسو غواړئ که ونه غواړئ د تاسو په جنسي مورد اغیز او تاثیر لري اجازه راکړئ داسې ووایم چې عاطفي اړیکه او جنسي اړیکه مستلزمې دي یو بل ته اړتیا لري یو بل ته مجبوره دي یو بل ته یو بل پورې نښتې دي ډیری هغه نارینه او ښځینه چې ما واره له خپلې جنسي عاطفي ذهني او ټولنیزې اړیکې شرعي اړیکې بله عاطفي اړیکه پیدا کوي که هغه حتی له یو خپلې خورلڼې سره وي که هغه د یو هلک له یو خپل ملګري سره وي هم د دې لامل ګرځي چې په جنسي رابطه کې توپیر او ستونزه پیدا شي زه غواړم دا ووایم چې عاطفي اړیکې بل چیرته عاطفي اړیکې له بل لوري سره یا بل کس سره رابطه یا مینه یا د یو بل چا په اړه فکر کول مثلا موږ په 18 پلس کې ډېرې داسې اړیکې ډېرې تماسونه د ټلیفونو لرل ټلیفوني اړیکې مو لرلې چې دوستانو موږ سره دا خبرې شریکه کړې ده چې استاد شپږ کاله کېږي دوه کاله کېږي درې کاله کېږي اوولس کاله کېږي پنځه کاله کېږي چې موږ واده کړی ده اولاد هم لرو اما هغه خوشحالي او هغه عاطفي خوښي چې موږ باید له خپله ګډ ژونده حاصل کړو هغه متاسفانه نه سو حاصلولی او دغه مورد او علت یې دا ده چې موږ استاد پخوا له بل چا سره مینه درلودله او هغه سره مو واده ونه شه یا موږ له بل چا سره اړیکه لرو او هغه اوس هم ادامه لري یا مثلا موږ له دغه لوري سره رابطه درلوده اما اوس مشکل پیدا سوی زموږ په منځ کې دغه عاطفي رابطه هم معمولا په جنسي رابطه تاثیر او اغیز شیندي بل مورد د تمایل مورد ده یعنی ډیر ځله
تمایل نلری ډیرای خزینه او نارینه یو بل ته دغه د تمایل نشتون یا دغه جنسی نه همغږي دغه ذهنی نه همغږي دغه یو څه د یو بل په اړه فکر کول یا توپیر ذهنی دا تاثیر لري. مثلا زموږ یو مراجع وایي چې دا تازه مورد ده، وایي استاد زه مې اوس په دې وروستیو کې له خاوند سره ما مشکل پیدا کړی ده. د دې خاوند مشکل مې دا ده چې دوه ستونزې پیدا کړي خاوند مې، یو دا چې نسوار کوي او یو هم دا چې لمونځ نه کوي. دی تحصیل هم کړی، د زده کړې هم کړی ده، اما لمونځ نه کوي. کله چې زه ورته وایم چې لمونځ وکړه یا نسوار مه کوه، بیا موږ ډېر کوشش کړی تر اوسه پورې، اما کامیابه سوي او موافقه سوي نه یو. او ښه، هغه خو چې څنګه دا مورد ښه مورد ده که بد مورد ده، یو مېرمن باید د خپل خاوند په لمونځ او په اودس کې تاثیر هغه وکړي، مداخله وکړي که ونه کړي، یا یو خاوند د خپلې مېرمنې په لمونځ او اودس، دا یو بل مورد ده، یو بل جلا بحث ده. اما د خاوند مېرمنې شکایت ده، او شکایت ده، او عرض ده، او مسله ده چې اوس استاد دغه مورد دغه زما د خاوند د لمونځ نه کولو یا د نسوارو نه کار اخیستنو د دې لامل سوي چې زما مینه ورسره کمه سي، زما یو ډول بد ترې راسي، زما یو ډول احساس کم سي ورته. یعنی غواړم دا ووایم چې دغسې موارد هم وخت نا وخت د دې لامل ګرځي چې یو ډېر وړوکی مورد، یو ډېره وړه مسله، که څه هم نسوار ډېره وړه مسله نه ده، په هر حال داسې وړه وانخلئ، زما له خبرو نه سوی تفاهم وانخلئ دوستانو. اما جدی دا ده چې واړه واړه مسایل، غټ غټ مسایل معمولا د دې لامل ګرځي چې موږ د زموږ پر جنسي اغېز، زموږ پر جنسي ژوند اغېز وکړي منفي، او موږ تمایل پیدا نه کړو. دا د تمایل نه شتون او نه پیدایښت بیا د دې لامل ګرځي چې موږ جنسي رابط ونه ساتو، او دغه جنسي رابطو نه ساتل بیا د دې لامل ګرځي چې موږ متاسفانه مجبور سو موازي او موازي اړیکې، موازي رابطې او خیانت. بل مورد د عقدې مورد ده. یعنی ډېر ځله ځینې نارینه او ښځینه عقده لري، جنسي عقده لري. یعنی یو ډول دښمنی کوي، یو ډول دوی غوښتل یو چا سره واده وکړي، هغه اما مور و پلار دوی پرې نه ښودل چې هغه کس سره یا له هغه چا سره واده وکړي، نو بیا هغه ورته وایي، هغه کس ځان سره وایي په اصطلاح ځینی یو جنګ و جدل پیلوي، او بالاخره په هغه ځینی جنګ و جدل کې دی دې ته اړویستل کېږي، اړباسي هغه ذهن چې دی مخه کی عقدې ته چې ښه نو اوس دې چې مور یا پلاره دا جلۍ ماته ونه کړله، نو له مانه دې مولاکه نو وضعیت یې ښه ورځ ولیدله، زه مولاکه دې ښځې سره ښه وضعیت وکړمه، زه ځمه کوم یې د تاسو په خاطر کوم دا ښځه، اما هر چا سره مې چې رابطه درلوده او هر څومره ګناه مې څه وکړله کوم یې. دا هغه مورد ده چې ما تازه د یو مراجع په دیوالۍ کې په روان کې دا مورد ولیده، او په ډېر شدت او جدیت مور و پلار ته زما په دفتر کې دا خبره وکړه چې هغه څوک چې ما غوښتل هغه خو داسې ونه کړله، نو اوس چې دا کارونه سه نور زیاتي د ما په ګناه او په خطا او په دې شیانو کې تاسې کار نه لرئ، تاسې په خپل کار کوئ، د تاسې خپلې هیلې ته ورسېدئ، او زه له هغو پورې دا کار کوم، دا خیانتونه او دا جفاګانې کوم، دا ګناه مې کوم چې له هغو پورې مې زړه مې نه یخ سوی. دا هغه څه دي چې معمولا موږ ځینو انسانانو کې دا وینو، او دا یوه رواني عقده ده. بله مسله په انساني اخلاقو او انساني کرکټر او انساني ذهنیت کې د په ځانګړي ډول، که څه هم په ښځو کې او نارینهوو کې دواړو کې دا مورد شته، اما ډېر ځله ډېره او لږ له حده ډېره په نارینهوو کې ده، هغه د تنوع طلبۍ ده. نارینه معمولا جنسي تنوع لري، یعنی له جنسي اړخه متفاوت په اصطلاح هغه غواړي، متفاوت لذت غواړي، متفاوته جسمونه، متفاوته بدنونه، متفاوته ارواوې، متفاوته خلق، متفاوته سنونه، متفاوته اخلاقونه، دا غواړي تجربه کړي. او دغه مورد هم متاسفانه په ځینو نارینهوو کې په ډېر شدت او په ډېر عجیب حالت کې روان ده. دا هم د دې لامل ګرځي دوستانو چې موږ معمولا کله کله خیانت ته مخه کړو. بل مورد د لذت نه وړل دي، د خوند نه اخیستل دي له جنسي رابطې نه. اشبا سته دوستانو، ارضا سته، ټول موارد سته، جنسي رابطه هم سته، عاطفي رابطه هم سته، اما هغه څه چې متاسفانه اړتیا ده په جنسي رابطه کې هغه نه سته. یعنی یو ډول ضعف ده، یو لوری ضعف لري، دا د دې لامل ګرځي چې خیانت ته مخه کړي هغه لوری. بل مورد د اعتیاد ده. متاسفانه نن سبا ډیری نارینه ښځینه هم نارینه په ډیره کې اعتیاد لري، له سګرټو سره، له الکولو سره، له چرسو سره، له ټابلیټکې سره،
زنکس سره له شراب سره له ډیر مختلف نشه توکو سره احتیاط لري، عادت لري، اډکت دي، او دغه مورد د دې لامل ګرځي د دوی په جنسي رابطه متاسفانه ډیره بد او شدیده اغیزه او تاثیر وکړي. د جنسي ګرسنګۍ، د جنسي لوږې، د جنسي فقر مورد هم متاسفانه د دې لامل ګرځي موږ معمولا دغسې یو ستونزه په ټولنه کې پیدا کړو. ډیری ټولنې لکه افغان ټولنه، لکه هغه ټولنې چې په هغو کې ډېر قیدات دي، ډېر وچ قوانین روان دي، ډېر موږ په اصطلاح له وړکتوبه له کوچنیوالي نه موږ دغه هغه ډېرو د نجونو د هلکانو ترمنځ دغه هغه احساس یا د دغه دوی ترمنځ بیلون بلکون او پریکون او راوړو او دوی سره بیلوو، دغه د ګډې زده کړې مورد لري کوو او ګډ ټیمي کارونه او ټیمي ژوند نه کوو، او دغه یو ډول یعنی نجونې یوې خواته، ښځې یوې خواته او نارینه بلې خواته کوو، د دوی ترمنځ یو ډول د کشش او د لوږې یعنی یو بل ته د لیوتوب خاصیت را پیدا کوو. په وچو ټولنو کې په سنتي او کلاسیک ژوند کې، په کلاسیکو او ډیرو زړو فکرونو کې دغه موارد هم د دې لامل ګرځي چې یو ډول په یوه ټولنه کې جنسي لوږه اوج ته خپل ورسیږي، او دغه جنسي لوږه بیا نو د دې لامل ګرځي چې خیانت ته یې پراخ په اصطلاح هغه وکړي، عامل سي یا دلیل سي. بل مورد دی، موږ نور څه نه لرو، ډېر ځله ډېری نارینه دي چې نور ذاتي کار نه لري، نور ذاتي کومه خاص هدف او کومه خاصه ستراتیژي نه لري، بس ناستي په دې اړه فکر کوي چې چېرته څنګه څه رقم جنسي رابطه ونیسم، چا سره فکر وکړم. زه باور لرم چې په ډېرو ټولنو کې نن سبا تحقیقات سوي دي، څېړنې سوي دي چې ډېری ټولنو انسانان تقریبا په 40 ساعتو کې 30 ساعته، 2 ساعته، 3 ساعته په جنسي اکثریت یې په 30 ساعته، یو ساعته بخښنه غواړم، 40 ساعته، 20 ساعته، 30 ساعته پورې په جنسي مواردو فکر کوي، د خپل انرژي، د خپل فکرونو دغو مواردو ته ورکوي. نو په داسې یو حالت کې چې دومره داسې یو په دغه کچه یو هغه روان وي یوه کیسه، نو تاسو څه فکر کوئ چې په دې ټولنه کې به خیانت او په دغه ګډ ژوند کې به خیانت په څه حالت کې؟ وروستی مورد چې غواړم یادونه یې وکړم هغه د جنسي رابطې مدیریت ده. په جنسي رابطه کې مختلف او متفاوته تنوعګانې راوستل دي. زه فکر کوم چې که په یو ډول په یو نوخت ډول په یو نوخت ډول موږ آرایش وکړو، په یو نوخت ډول جنسي رابطه ونیسو، په یو ډول لید او نظر ولرو، یو ډول کالي واغوندو، یو ډول فکر وکړو، یو ډول رابطه ولرو، متفاوت په متواتر ډول هغه یو حالت حفظ کړو، دا هم ډېر ځله دې لابل ګرځي چې موږ یو ډول د موږ افکار خیانت ته مخه کړي او دغه مورد په شدت مومومي، مورد په شدت